پونه او روزنه په خپل کور کې پرونه د پکتیکا د پوهنې ریاست د ساينس او ښوونیزې ټکنالوژي مدیریت له لوري وړاندې کیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. د مانون چې د استاد نیاز محمد پیزان می تخلص ده او د معرف له طرفه چې کوم پروګرام په مخ باندې وړل کیږي او په یو پروګرام کې د دولسم سیم مضمون چې کیمیا ده هغه ما ته راکړل شوی ده. یعنې ټولګی چې ده هغه دولسم ده او مضمون چې ده هغه کیمیا ده او موضوع چې ده د موږ تاسو هغه کیمیاوي اړیکې دي. نو موږ تاسو چې کله په کیمیاوي اړیکو باندې پیل کوو نو موږ تاسو اول کیمیاوي اړیکه معرفي کوو پیژنو چې کیمیاوي اړیکه داسې شی. نو موږ تاسو داسې وایو چې کیمیاوي اړیکه چې ده هغه اړیکه ده عبارت له هغه اړیکې څخه هغه په یو مرکب کې یا په یو د یو مرکب مالیکول کې اتومونه محکم او ټینګ ساتي. کله چې ټینګ او محکم ساتي په یو مرکب کې مالیکولونه نو بالاخره دغه به خامخا یوې قوې ته ضرورت لري. مثلا موږ تاسو وایو چې اوبه H2O نو اوبه چې دي په دې اوبو کې چې ده هغه چې هایدروجن ده او اکسیجن ده دا دواړه د غاز حالتونه لري. که هغه اکسیجن ده هم د غاز حالت لري او که چېرته هایدروجن ده هغه هم د غاز حالت لري. چې د غاز حالت لري نو غاز او غاز چې کله سره یو ځای کیږي بالاخره یو ورې خو چې دی تعامل ترسره کیږي دلته یو دغه د محیط چې ده هغه دغه د ده هغه د تعامل محیط چې ده هغه ته باید فشار ورکړل شي. فشار په بنواري شي تر څو پورې دواړه سره یو ځای شي. کله چې دواړه سره یو ځای کیږي نو کله چې بیا بیرته دواړه یو ځای سره نو او بالاخره په نتیجه کې یو مرکب جوړوي. کله چې یو مرکب جوړ کړو د اوبو مالیکول چې ده په دغه کې چې دغه هایدروجن هم ورسره ساتلی ده او بالاخره دغه هایدروجن هم ورسره ساتلی ده ټینګ او بیرته یو له بل څخه فرار نه کوي ځین نه. نو بالاخره دغه ته کیمیاوي اړیکه وایي. خو دغه کیمیاوي اړیکې چې دي ډېر ډولونه لري چې زیاتره چې دي هغه په لسم سیند کې هم تشریح شوي دي. نو هلته به د هغه سیند په مربوط استادانو چې ده هغه به تشریح کړی وي. نو بالاخره موږ تاسو له دغو کیمیاوي اړیکو سره له جملې څخه یوازې د اشتراکي اړیکې چې دي چې موږ تاسو د عضوي کیمیا بحث ته هغه راخلو. نو راځو اشتراکي اړیکې ته. اشتراکي اړیکه کومه اړیکه ده؟ اشتراکي اړیکه چې ده هغه اړیکه ده چې هغه د دوو اتومونو ترمنځ یا د دوو عناصرو ترمنځ ده هغه ته الکترون شریک ښودل کیږي. نو چې کله الکترون شریک ښودل کیږي نو دغه اړیکې ته اشتراکي اړیکه وایي. کله چې اشتراکي اړیکه ورته وایي نو بالاخره اشتراکي اړیکې چې دي په څانګو باندې جلا شوي دي. مثلا د هغې له جملې څخه اول راځو یو ګوني اشتراکي اړیکې ته. اول یوګونی اشتراکي اړیکه چې دا هغه اړیکه ده چې په یوه کې د دوو اتومونو له لوري څخه یوازې یو الکترون شریک ښودل کیږي. کله چې یو الکترون شریک ښودل کیږي یعنې یو الکترون یو اتوم او یو الکترون چې بل اتوم شریک شي. چې کله یې دوه الکترونونه شریک کښودلو نو په نتیجه کې دلته یوه کیمیاوي اړیکه ترکیبیږي جوړیږي. او دغه یوګونی اشتراکي اړیکه چې ده هغه د یو خط په اساس سره سره کوم کیږي ښودل کیږي او واضح کیږي. مثلا د هغې له جملې څخه موږ تاسو یو اسانه مثال چې داسې هغه هایدروجن ده چې د لومړي ګروپ عنصر ده او په خپل ولانسي کشر کې چې ده یو الکترون لري او بل هم هایدروجن راخلو چې دواړه په مالیکولي بڼه باندې پیدا کیږي. نو بالاخره دغه خپل یو الکترون لري دا هم خپل کټ کې یو الکترون لري. دغه هم خپل الکترون انتقالوي او بالاخره دغه هم انتقالوي او په نتیجه کې په مابین کې سره کوم کوي شریک شي. کله چې شریک شي نو بالاخره موږ تاسو داسې وایو چې دغه کیمیاوي اړیکه یو ګوني اشتراکي اړیکه چې ده هغه د یو خط په اساس سره سره کوم کیږي ښودل کیږي. کله چې د یو خط په اساس سره ښودل کیږي نو بالاخره دغه یو ګوني اشتراکي اړیکه چې ده هغه دوه دانې الکترون سور دوه الکترونونه لري او یا یوه جوړه څومره یوه جوړه الکترون سره کوم تکوي لري. نو چې کله خپل ترکیب کې یوه جوړه الکترون سره کنټ کوي لري او بالاخره په دغه یوه ګوني اشتراکي اړیکه کې ده په یوه کې دوه دانې الکترونونه او یوه جوړه الکترون سره کنټ کیږي قرار لري یا شتون لري. دوهمې موږ تاسو راځو دوه ګوني اشتراکي اړیکه ته. سمه دوه ګوني اشتراکي اړیکه ته دوګونی اشتراکي اړیکه. کله چې دوګونی اشتراکي اړیکه ته موږ تاسو راځو نو دوګونی اشتراکي اړیکه کومه اړیکه ده؟ دوګونی اشتراکي اړیکه چې دا هغه اشتراکي اړیکه ده چې په یوه کې
د دوو اتومونو له لوري څخه یا د دوو اتومونو له خوا څخه دوه دوه الکترونونه سره کنت کیږي، شریکی شودل کیږي. کله چې دوه دوه الکترونونه شریکی شودل کیږي او بل اخر په مابین کې دغه الکترونونه شریک شودل کیږي، نو بل اخر مول تاسو وایي چې دغه دوه غونی اړیکه سي د اشتراکي اړیکه سي د دوه خطونو په اساس باندې سره کنت کیږي شودل کیږي. او په دوه غونی اشتراکي اړیکه کې سي دا په یغې کې دوه جوړي سي او یا ټول تعداد د الکترونونه کیږي هغه څلور دانی الکترونونه سره کنت کیږي شتون پکې لري یا کې شول کیږي. مثال ته راځو، هغه لکه مول تاسو اتلین د اکلین په غاز کې سیدا هغه دوه کاربونونه سره کنت کیږي خپل الکترونونه، چې دوه کاربونونه چې څلور ولانسي الکترونونه په خپل قشر کې لري او یو الکترون سیدا هغه هم له یو هایدروجن سره شریک کړی ده او بل الکترون سیدا هغه هم له یو هایدروجن سره کنت شریک ده. د بل کاربون سیدا هغه هم یو الکترون سیدا له کاربون سره شریک ده او بل الکترون سیدا هغه هم له هایدروجن سره کنت شریک کړی ده. نو په نتیجه کې پاتې سو د یو کاربون هم دوه الکترونونه آزاد پاتې کیږي او د بل الکترون هم دوه الکترونونه هغه کاربون هم دوه الکترونونه آزادانه پاتې کیږي. نو بل اخر دغه هم دغه خپل دوه یو دوه الکترونونه انتقالوي دلته او دغه هم سره کنت کوي انتقالوي په دې نقطه ته. چې کله دا انتقال سول نو په نتیجه کې په ټول ټال سیدا هغه څلور الکترونونه سره کنت کیږي منځ ته راځي. چې بل اخر په نتیجه کې دغه هم خپل منځ کې یو اړیکه جوړوي او دغه هم په یو اړیکه خپل منځ کې جوړوي. چې په پایله کې څلور الکترونونه راځي انتقال سول. چې کله څلور الکترونونه دلته رالو نو موږ تاسو داسې وایو چې هغه څلور الکترونونه په خپل ترکیب کې سره کنت کیږي لري. چې ټول تعداد یې څومره ته رسیږي څلور الکترونونه ته. او کچیرته موږ تاسو داسې هم ویلای شو چې هغه دوه جوړه الکترون سره کنت کوي لري، یعنی دوه جوړه یوه جوړه سي د خپل ترکیب، یعنی دوه الکترون دوه ته موږ تاسو جوړه ویلای شو یا جوړه ورته وایو. نو موږ تاسو وایو چې دغه الکترون هغه سي د اړیکه سي د هغه په دوه غونې رابطه باندې په دوه غونې دوه خطونو په اساس سره شو دل کیږي. نو موږ تاسو وایو چې کاربون دوه غونې رابطه یا لبل کاربون سره او یو رابطه یې له هایدروجن بل رابطه یې هم له هایدروجن بل رابطه یې هم له هایدروجن سره او د بل کاربون بل رابطه هم سره کنت له هایدروجن سره. بل موږ تاسو راځو له دغه اړیکې څخه هم موږ تاسو تیریږو. نو بل اخر موږ تاسو وایو چې بل اړیکه چې دی ترکیبوي یا یې جوړوي هغه درې ګونې اشتراکي اړیکه ده. کله چې درې ګونې اشتراکي اړیکه ده نو موږ تاسو درې ګونې اشتراکي اړیکه چې ده هغه څه ډول سره موږ تاسو معرفي کوو تعریفوو یې. درې ګونې اشتراکي اړیکه هغه اړیکه ده چې په یغې کې د دوو اتومونو ترمنځ سي ده هغه درې درې الکترونونه شریک ایښودل کیږي. مثلا لکه او د دریو خطونو په اساس سره دغه اړیکه ښودل کیږي او بل اخره په درې ګونې اشتراکي اړیکه کې سي ده هغه دوه جوړې درې جوړې او شپږ دانې الکترون سره کنت کیږي شتون لري یا قرار لري. مثلا د یغې له جملې څخه موږ تاسو راځو د الکاین سلسلې ته یا د الکاین سریس ته راځو. چې په یغې له جملې څخه موږ تاسو یو مرکب راخلو سي اچ رابطه سي درې ګونې رابطه له بل کاربن سره بل رابطه آزاده رسپاته ده هغه له هایدروجن سره سي د اسیتلین غاز ده. د اسلین واسطه دغه په خپل ترکیب کې سیده درې ګونی اشتراکي رابطه لري. چې کله درې ګونی اشتراکي رابطه لري نو په دغه یوه رابطه کې سیده هغه دوه الکترونونه شتون لري، په دابله رابطه کې هم دوه الکترونونه شتون لري، په دابله رابطه کې هم دوه الکترونونه شتون لري. چې ټول تعداد سیده هغه د الکترونونو شپږ ته رسیږي. چې کله شپږ ته رسیږي موږ تاسو څنګه کولای شو چې شپږ الکترونونه تقسیم پر دوه چې جوړې پیدا کوو نو موږ تاسو وایو چې درې څومره درې جوړه درې جوړې الکترون سره کنت کیږي په دغه رابطو کې قرار لري یا شتون لري. نو موږ تاسو د دغو اړیکو څخه موږ تاسو داسې ویلای شو چې کاربون سي ده هغه یو ګونې اشتراکي اړیکه دوه ګونې اشتراکي اړیکه او درې ګونې اشتراکي اړیکه سره کنت کولای شي جوړولی شي. خو له دې څخه علاوه کاربون یوه بله اړیکه سي ده چې هغه هم ترکیبولی شي جوړولی شي چې هغه په بنزین کې جوړیږي ترکیبوي او جوړوي چې هغه سي ده 0.5 اړیکه سي ده هغه سره کنت کولای شي ترکیبولی شي جوړولی شي او بل اخر هغه په بنزین په کړۍ کې سي ده د ریزونانس په حالت کې ده هغه به خپل په ارومات مرکباتو کې تشریح سوالې وسی.
بل سي د مور تاسو له دغه جملې څخه یو بل اړیکه هم دی رخلو او معرفي کوي چې هغه یو طرفه اشتراکي اړیکه ده چې یو طرفه اړیکه سي دا هغه کوم اړیکه ده یو طرفه اړیکه سي دا هغه اړیکه ده چې په یوه کې دی یو اتوم له لوري څخه خپل آزاد جوړی الکترونونه سي دی بل اتوم په لوري په مقابل اتوم په طرف باندې ماتیزي خو مقابل اتوم الکترون سره شریک نشدي چې کله الکترون سره شریک نشدي نو هغه خپل الکترون په خپل ځان او په کټ کې ساتي او بل اخره دغه یو اتوم سي دا جوړه الکترون یو تور کوي او دغه اړیکه سي دا د خط په اساس سره نشودل کیږي او د یو وکتور په اساس باندې شودل کیږي وکتور په اساس باندې سره کوم کیږي شودل کیږي خو وس راځو وکتور ته سي وکتور پر مثال له کوم طرف نه موږ تاسو ولیکو وکتور سي دا نو یو الکترون سي کوم اتوم سي الکترون ورکو مثلا که موږ تاسو د سي وي سي دا اکس الکترون یو اتوم ده او بل موږ تاسو وي سي واي بل اتوم ده نو موږ تاسو چې کله وس دغه اکس دوه خپل آزاد جوړه الکترونونه سي دي واي ته ورکوي نو موږ تاسو په وکتور هم د اکس له لوري څخه سره کوم تکو دي واي په لور باندې په طرف باندې په سمت باندې لیکو چې کله د سمت باندې لیکو نو موږ تاسو د غیر جملې څخه راځو یو مثال ته چې هغه سلفوریک اسید دي H2SO4 کله چې دوه اس او پور دي نو بل اخر موږ تاسو دغه اړیکه خو ځدل ته نه معلومه چې ځکه چې دغه مالیکولي شکل باندې ولیکل سو نو موږ تاسو راځو د دوه مشاره شکل ته راځو هایدروجن رابطه له اکسیجن سره بل رابطه سلیپر سي مرکزی اتوم په کې سلیپر ده بل رابطه هم او سلیپر سره او اکسیجن له اکسیجن او بل رابطه لري له چی سره له هایدروجن سره نو د درته کومل تاسو په دغه حالت کې سیدا دوه اکسیجنونه سره کوم تکیزي مول تاسو وصل کړو یا نسب سولو او دوه اکسیجنونه سیدي سي الټي ټول ته دات څلور کیږي نو هغه دوه پاتې دي دوه سی کله پاتې دي نو بل اخر یو اکسیجن دی خو ته یو اکسیجن دلته قرار لري نو بل اخر اکسیدا سلیپر سي د خپل دوه آزاد جوړې سیدي سره کوم تکوي یا دوه الکترونونه سیدي له دغه اکسیجن سره شریکوي او بل اخر اکسیجن سي د خپل جوړې الکترون په خپل کټ کې او په خپل ځان کې ساتي سي کله له دوه څخه د دوه الکترونونه واخستل یا دغه سره شریکو یا دغه ورکړل دغه سم فورمات سول نو موږ تاسو وایي چې دلته اکسیجن وکټ هم پرسو نو بل راځو له دغه سلیپر څخه د دغه طرف باندې هم سره کوم تکیزي دغه دوه الکترون له سلیپر څخه اکسیجن په طرف باندې ماتیزي یا ماتوالی پیدا کوي نو بل اخر په دغه وخت او په دغه ټینګ سي د هم دغه ته مرتاسو یو طرفه اشتراکي اړیکه سره کوم کولای شو یا لای شو او له دې څخه علاوه نور ډیر مثالونه هم سره کوم تکوي لري بل له دې څخه موږ تاسو ته نور تیریزو د اړیکو کې ډیر نه پاتې کیږو نو ځکه لپاره په اړیکو کې موږ تاسو ډیر نه پاتې کیږو یا نه تم کیږو نو موږ تاسو له دې څخه موږ تاسو اولو د فرمولونو ته ځو ځکه لپاره فرمول ته ځو اول موږ تاسو راځو مالیکولي فرمول ته مالیکولي فرمول څه شی ده مالیکولي فرمول مالیکولی فرمول سی دا موږ تاسو دا سوای سی په یو مرکب کې د شاملو اتومونو په یو مرکب کې د شاملو اتومونو مقدار سی دا د خپل د یغې د استیکومتریک ضریبونو سره عبارت له مالیکولی فرمول څخه ده یا موږ تاسو دا سی هم ویلای سی په یو مرکب کې د شاملو عناصرو تعداد سی دا هغه د خپل ضریبونو سره یا د خپل باندې د عنصر سیدا او دغه د عنصر ضریب سیدا د مجموعي ډول سره سیمولټایز پرتل کو مالیکولي فرمول سره کوم تکیزي موږ تاسو ته لاس ترا کوي چې کله مالیکولي فرمول لاس ترا کوي نو موږ تاسو وایو چې لکه څه شي لکه سی 2 او اچ شپار ایتان ایتان سیدا د ایتان سره کنده ده مالیکولي فرمول ده چې کله مالیکولي فرمول د یاله یغه څخه علاوه موږ تاسو راځو ګلوکوز ته سی شپار اچ 2 او شپار دا په خپل باندې سره کنده ده د موږ تاسو د ګلوکوز مالیکولي فرمول ده ګلوکوز مالیکولي فرمول ده یعنی په خپل باندې د عناصر سی د مرکب کې شامل عناصر د یغه د استیکومتریک ضریبونو سره د خپل ضریبونو سره عبارت له چی څخه ده مالیکولي فرمول څخه ده نو دا مالیکولي فرمول ده بل سی دا له دې څخه علاوه موږ تاسو راځو یو بل فرمول هم ستاسو په دوه لسم سین کې راځي ساده فرمول ده ساده فرمول و ساده فرمول چې شته وایي او د مالیکولي فرمول سره یې څه فرق ده ساده فرمول سی دا هغه فرمول ده چې په یغه کې دي شامل او عناصر مقدار تعداد یا شامل عنصر واضح کوي او بل سي دا دي شامل عناصر ترمنځ نسبت ټاکي
مثلا موږ تاسو ګلوکوز لرو چې مالیکولي فرمول ده، خو د دې ساده فرمول چې ده موږ تاسو داسې ویلای شو چې هغه سی او ایچ دوا او او دا سره ده ساده فرمول دی د مرکب، یعنی د ګلوکوز ساده فرمول ده. ساده فرمولونه د ډیرو مرکباتو سره کندري سره مساوي دي، مشابه دي، سره په فرق کې نسته، سره تغیر نه سره، لکه سی ایچ درې رابطه دوګونی رابطه او رابطه اچ، یا ایتانوی کاسید یا استیک اسید یا سرکه تیزابونه سی ورته وای. د دا کوم تاسو چیرته موږ تاسو مالیکولی فرمول کو سی 2 او اچ سلور او 2 دا مالیکولی فرمول د ساده فرمول سی د اغه سی او اچ 2 او او راځي. نو سی د ګلوکوز او د ایتانوی کاسید او مالیکولی ساده فرمول سی د سره کن سره مساوي سو. نو موږ تاسو مخکې مو ویسي ساده فرمول سی دا اغه دغه دی شامل عناصر او بل اخره په یغه مرکب کې دی شامل او دی عناصر او دی ذریبونو دغه دی ذریبونو نسبت تا کې موږ تاسو ته او یو ساده فرمول سی دا موږ تاسو ته یو مرکب نسی واضح کولای، یو مرکب موږ تاسو ته نسی راښوولای. مثلا موږ تاسو د سپیکر نو کولای چې دا دواړه مشابه دي، او موږ تاسو ویای چې دا د ګلوکوز فرمول ده او یا دا د ګلوکوز فرمول ده، یا دا د ایتانوی کاسید ده، یا دا د ایتانوی کاسید ده. بل رازوم رو تاسو او دریم فرمول ده سی اغا مشاره فرمول ده. مشاره فرمول سی ده اغا کم فرمول ده. مشاره فرمول سی ده اغا فرمول ده یا ده اغا فرمول سی خیلی عبارت ده سی پیغه کی شامل و عناصر و موقعیت او بالاخره دیغه دی اړیکو سره یو ځای سیړي. مثلا یو خو هغه مربوطه عنصر سی دی هغه کې څیړل کیږي، هغه دیغه موقعیت او دیغه ځای معلومه موږ تاسو ته، بل دیغه تر څنګ موږ تاسو ته اړیکو نویت هم راشي. پر مثال کاربن سی د هایدروجن سره یو ګونی اړیکه لري، خو کاربن سی له اکسیجن سره بیا دلته دوه ګونی اړیکه لري، یعنی د دوه مقدار هم سره کنده کوي، د اړیکو مقدار او تعداد او شمیر او ډول هم موږ تاسو سره کنده کوي راشي. مثلا لکه موږ تاسو سی په یوه مخکې وویل سی ګلوکوز مالیکولي فرمول سی سی شپږ اچ دولس او شپږ مالیکولی فرمول وو. د مالیکولی فرمول څخه علاوه چې ساده فرمول سی او سی او اچ 2 او ساده فرمول یو، خو مشرا فرمول سی د یو کړایس فرمول سی موږ تاسو راځو چې یو مرکب تر ډیر حدا پوری سره کنده کولای سی، واضح کولای سی او ګویا کولای سی چې هغه موږ تاسو سی اچ 2 رابطه او رابطه اچ رابطه سی رابطه او رابطه سی اچ سی رابطه سی رابطه اچ رابطه هیدروکسیل گروپ رابطه او اچ رابطه اچ رابطه کاربن او رابطه او اچ کاربن او اچ هیدروجن او رابطه بیرته له اکسیجن سره سی کړایز فرمول ده. او بل اخره یو مرکب سره کند کړي شو واځي کولای شي، شو وی کوی کولای شي چې یو موږ تاسو ته دی غي دی کاربون یا دی مربوطه عناصر سی ار عنصر په مرکب کې شامل دی غي موقعیت موږ تاسو نه څه کولای شي، دا کاربون راو خو دی اکسیجن په جای ولې کو یو اکسیجن یو سودی هایدروجن په جای باندې ولې کو دی غي موقعیت هم را پوه تا کوي. او بل اخره دی غي منځونو سی دا هغه کیمیاوي اړیکې هم سره کند کړي سی موږ تاسو سره واځي کولای شي، ګویا کولای شي. یا مثلا یو بل مثال ته زو سی په یغې کې موږ تاسو مشره فرمول سی لیکو، لکه د الکان سلسله ته ولاړ سو د یغې له جملې څخه موږ تاسو ایتان راوخو سی 2 او اچ شپږ. کله سی ایتان مالیکولي فرمول ده نو بل اخر موږ تاسو سی دغه مشره فرمول لیکو، نو هغه سی رابطه سی او د شپږ هایدروجنونه سی دی ورابطه بل یو هایدروجن سره بل رابطه له بل هایدروجن سره بل رابطه له بل هایدروجن بل رابطه له بل هایدروجن سره او شپږ سره هایدروجنونه سره کانسی وسبسی سی بل اخر دغه مالیکولی فرمول ده او دغه مشره فرمول ده. نو کله سی مالیکولی فرمول او مشره فرمول او ساده فرمول نه خلاص، نو بل اخر موږ تاسو دغه موضوع څخه تیریزو او په دولسن سینګ سی یو بل موضوع ده، هغه د ساده فرمول او مالیکولی فرمول نو سی ده هغه پیدا کیدنه او یا ټاکنه سره کانته کوو موږ تاسو پیدا کوو. کله چې موږ تاسو مخکې له دې څخه چې ولاړ سو چې یو ساده فرمول سره کنده پیدا کیږي او یو مالیکولي فرمول د مرکب سره کنده پیدا کیږي، مخکې له دې څخه دوه تجزیې دي چې یو ته موږ تاسو زو او دغه سې د دوه تجزیو په اساس باندې سره کنده کیږي پیدا کیږي. چې یو مثلا موږ تاسو ته د یو مقداري تجزیه
مقداری تجزیه. دا کومه تجزیه ده؟ مقداری تجزیه هغه تجزیه ده چې په یو مرکب کې دي شاملو عناصرو مقدار موږ تاسو ته راپېژني یا را پیدا کوي. چې مثلا په دغه مرکب کې دغه مقدار څومره اندازې ته ده او څومره ده. او بل چې دا دغه څخه توصیفي تجزیه ده. توصیفي تجزیه چې دا هغه تجزیه ده چې هغه په یو مرکب کې د شاملو عناصرو موږ تاسو ته راپېژني. مثلا په دې مرکب کې چې دغه د عناصر قرار لري یا شتون لري، نو اوس له دې څخه موږ تاسو اوړو او ساده او مالیکولي فرمول ته ورځو. کله چې موږ تاسو د یو مرکب ساده یا مالیکولي فرمول موږ تاسو پیدا کوو، نو موږ تاسو دلته څو مرحلې په نظر کې نیسو. کله چې څو مرحلې موږ تاسو اوړو چې هغه په نظر کې ورته نیسو، نو اول موږ تاسو راځو د یو مرکب مقدار په یو مرکب کې د یو عنصر مقدار پیدا کوو. کله چې موږ تاسو د یو عنصر مقدار پیدا کوو، نو دوهم قدم کې موږ تاسو ځو د یو مرکب د یو مقدار چې ده د یو مرکب یا د کوم عنصر چې مقدار موږ تاسو لاسته راوړی د یو مولونه پیدا کوو. کله چې موږ تاسو مول پیدا کوو، نو بل اخره د مولونو څخه ورسته موږ تاسو دغه نوموړی مول چې ده له نورو مولونو سره پرتله کوو، او په ټولو مولونو کې چې هر څومره عناصر وو د یو ټولو له جملې څخه چې ده هغه موږ تاسو کوچنی مول انتخابوو. کله چې کوچنی مول مقدار پیدا کوو، نو ورسته له یو څخه راکړل شوی مولونه چې نور موږ تاسو لاسته راوړی دي هغه ټول مولونه راخلو په د کوچنی مول باندې تقسیموو. کله چې موږ تاسو په کوچنی مول باندې تقسیم کړو، نو موږ تاسو تقسیم حاصل لاسته راځي. د تقسیم اصل موږ تاسو راځي دا به تام عددونه وي، یا به پرځ مثال کسری عددونه وي، اشاري عددونه به وي، خو هغه په یو داسې عدد کې ضرب وي تر څو پورې په تام عددونه باندې واوړي او بدل شي. چې کله په تام عددونه باندې واوړي، نو موږ تاسو ته په دغه حالت کې چې دلته موږ تاسو ته ساده فرمول لاسته راکوي. کله چې ساده فرمول لاسته راغی، نو دا د یو مرکب ساده فرمول ده. خو ساده فرمول چې موږ تاسو ته یو مرکب نشي واضح کولی شي اوس مثلا دغه کوم مرکب ده او کوم مرکب یې موږ تاسو ته لاسته راکړی دی. نو وروسته له هغه څخه که چېرته تاسو ته د مرکب مالیکولي کتله درکړل شوې وه، نو تاسو به ساده فرمول د مساوات په ریاضي د مساوات په مسایلو په اساس باندې مساوي له هغه کتلې سره پرتله کوئ. کله چې موږ کتلې سره پرتله کوو، نو دغه کتله چې د ساده فرمول چې ده هغه د مجموعي کتلې سره چې د مالیکولي فرمول ده نه ده مساوي. په یو صورت کې مساوي ده تر څو پورې له ساده فرمول سره یو این عدد تاسو ضرب ونیسئ، یا این عدد ورسره ضرب یا ایکس ورته ضرب وګرځوئ، لکه د ریاضیاتو کې تاسو ایکس ورته ضرب ګرځوئ. نو وروسته به دغه د ساده فرمول مالیکولي کتله راوباسي، او هغه به د این عدد چې د ضریب ګرځي، کله چې د این عدد ضریب ګرځي، نو د اطراف دواړه خواوې چې دي د مجهول په ضریب باندې به تقسیم کوي، او د این مقدار به تاسو ته لاسته راځي. کله چې د این مقدار تاسو ته لاسته راغی، نو بالاخره هغه چې هر کوم عدد و هغه به راواخئ د این په جای باندې به ساده فرمول ته ضریب وګرځوئ او ضرب به یې کوي، او په پایله کې به تاسو ته مالیکولي فرمول لاسته درکړي. مثلا موږ تاسو یو مثال وایو، یا که چیرته د یو مرکب له سوځېدو څخه 28 ګرامه څومره 28 ګرامه نایتروجن او 6 ګرامه هایدروجن لاسته راغلی وي، نو د موږ تاسو مرکب کوم مرکب ده؟ کله چې موږ تاسو مرکب پیدا کوو، چې موږ تاسو مرکب کوم مرکب ده؟ نو اوس موږ تاسو غواړو چې دلته موږ تاسو مقدار راکړل شو چې هایدروجن چې ده 28 ګرامه ده، مقدار یې 28 ده، د هایدروجن چې ده هغه 6 ده. چې کله 28 او 6 ده، نو بالاخره موږ تاسو نو لومړۍ مرحله چې ده تیار مقدارونه راکړل شوي دي، هغه څخه تیریزو دویمې مرحلې ته ورځو. په دویمه مرحله کې موږ تاسو ویلي اوس مولونه پیدا کوو. مول اوس څه شی ده؟ مثلا په این سره شوه کې چې این مساوي کې چې په یولسم سیم کې ده، W پر لوی ام باندې هم شول سوي وي، یا دا پسې مساوي کیږي ام وړکای ام پر لوی ام داسې هم ده، او دا مساوي کیږي جی یا ګران نو مقدار سي ته جی آر سي اکثر وخت لیکلای وي پر لوی ام باندې. دی یو مادي مقدار یا وزن سي ته هغه تقسیم دی یغه نو وړي مادي په مالیکولي کتله عبارت له مول څخه ده. نو اوس موږ تاسو دغه د مول رابطه ده، نو د مول رابطه چې ده په یو لسم سیم کې ده، نو اوس راځو موږ تاسو دلته مولونه پیدا کوو. کله چې مولونه پیدا کوو، اول د نایتروجن پیدا کوو. د نایتروجن مولونه د نایتروجن دا مساوي کیږي مقدار یې څومره ده؟ 28 ګرامه ده. تقسیم په د مالیکولي کتله د نایتروجن څومره ده؟ 14 ده، 14 ګرامې په مول. و
واحداتو کې کسر کسر تشکیل ده، نو دغه ګرام او دا ګرام له ګرام سره اختصاري صرف مول پاتې کیږي، ځکه چې دوهم کسر سي دغه سر چپه کیږي، مول صورت ته خیږي. نو بل اخر 28 تقسیم پر 14 باندې مقدار به څومره سي؟ 2 مول. دا به د نایتروجن دی مولونو مقدار. بل رازو هایدروجن ته رازو. کله چې هایدروجن ته رازو نو د هایدروجن د مولونو مقدار یا ان سی دا هغه د چشې د هایدروجن سی دا مساوي کیږي 6 ګرامه تقسیم پر څومره؟ په 1 ګرامه پر مول. ګرام نه ګرام سره اختصاریږي او 6 تقسیم په 1 باندې 6 مول. نو دوهم پړاو څخه هم موږ تاسو تیر سولو چې موږ تاسو مولونه هم پیدا کړو. دریم پړاو ته موږ تاسو تر ټولو کوچنی مول پیدا کوو، چې کله کوچنی مول موږ تاسو پیدا کوو هغه د نایتروجن د 2 ده، چې کله 2 ده نو موږ تاسو ټول راکړل شوي مول موږ تاسو لاس راغلي دي، خو دوه مول د یو د نایتروجن دي او بل د هایدروجن دي، دواړه په کوچنی عدد باندې تقسیموو. کله چې په کوچنی عدد باندې تقسیموو نو بل اخر موږ تاسو که دغه راواخلو چې 2 تقسیم پر 2 مساوي به سي له 1 سره، او کدا را واخو سي 6 د هایدروجن تقسیم پر 2 باندې په کوچنی مول باندې مساوي به سي له 3 سره. چې کله له 3 سره سونو موږ تاسو ته د تقسیم اصل سي دي اغه 1 او 3 را لاسته راغلو. چې 1 له چی شي لاسته راغلی ده؟ له نایتروجن څخه. 3 له چی شي څخه لاسته راغلی دي؟ له هایدروجن څخه. نو موږ تاسو سي ده دغه خو ساده فرمول ده، اکثره وخت سي ده ساده فرمول او مالیکولي فرمولونه سره مساوي هم وي. سی د دغه له جملې څخه ان یو او اچ څومره؟ 3. سی د موږ تاسو دا مرکب سی د څه شی ده؟ عملیات. بل مثال، یو مثال به درته ووایم، نو دغه مثال باندې به هم کار وکړو. کچیرته د یو عضوي تیزاب په ترکیب کې 40 ګرامه کچیرته د یو عضوي تیزابو په ترکیب کې 40 ګرامه کاربن څومره؟ 40 ګرامه وي. او 6.65 ګرامه هایدروجن. او 3.33 اکسیجن. ګرام هایدروجن شتون ولري یا قرار ولري، نو په هغه صورت کې ساده او مالیکولي فرمولونه پیدا کړئ چې مالیکولي کتله یې یعنی ایم ای شپېته ګرامې په مول وي. نو چې دغه ساده فرمول سره کنده کوي لاسته راوړي او مالیکولي فرمول هم سره کنده کوي لاسته راوړي، چې کله دغه موږ تاسو محاسبه کوو نو لومړی موږ تاسو ویلي وو چې ګرامونو مقدار خو لاسته راغلی ده، چې کله لاسته راغلی ده نو موږ تاسو راځو اوس څه شي ته راځو؟ د مولونو مقدار یې پیدا کوو. کله چې مولونه موږ تاسو پیدا کوو نو هغه اوس اول راځو د کاربن مولونو ته. مول یا ان چې ده د کاربن مساوي کیږي، د ګرامونو مقدار یې څومره ده؟ 40 ګرامه. تقسیم مالیکولي کتله یې څومره ده؟ 12 ده. 12 ګرامې په مول. ګرام له ګرام سره اختصاریږي په کسر له کسر کې، او 40 تقسیم پر 12 باندې 40 تقسیم پر 12 باندې درې مول راځي. بل راځو موږ تاسو مولونو مقدار ته، د چې د هایدروجن د هایدروجن سره راځو 6.65 ګرامه ده تقسیم پر 1 ګرام په مول. دا به مساوي سي ګرام له ګرام سره اختصار سي خپله باندې همدغه 6.65 مول است. دریم راځو مولونو موږ تاسو پیدا کوو د اکسیجن، د ګرامونو مقدار یې 3.33 ګرام ده تقسیم پر څه شي باندې؟ په مالیکولي کتله. مالیکولي کتله یې څومره ده؟ 16 ګرامې په مول. ګرام له ګرام سره اختصار سي 3.33 تقسیم پر
شپاړس باندې مساوي بسی له 3.3 او 3 مول. سیمونز تاسو ته 3 مول نه لاس رالو د هر یو بیل بیل مونږ تاسو سره کندو پیدا کو. کله چې مونږ تاسو ایو بیل بیل جدا جدا پیدا کو نو اوس مونږ تاسو راځو تر ټولو کوچنی مول دریم پړاو کې مونږ تاسو لټو. نو تر ټولو کوچنی مول خو 3.3 ده. دا او دا سره مساوي دي که هر یو یعنی مثلا د اکسیجن او د کاربون د مولونو مقدار سره مساوي سو چې په هر یو یې تقسیم کړي یا پروايي نسته کومه کیسه نسته. تقسیم 3.3 او تقسیم پر یعنی ټول په همدغه عدد تقسیم او کله چې دا شای په دې تقسیم کې جواب یې یو سی یعنی 3.33 تقسیم په 3.33 جواب یې یو ده او 6.66 تقسیم پر 3.33 جواب یې دوا ده او 3.33 تقسیم پر 3.33 باندې جواب یې هم یو سی چې کله موږ تاسو تقسیم اصل لاس ترالو چې کله د تقسیم اصل موږ تاسو لاس ترالو نو بل اخره موږ تاسو خو ویلو چې د تقسیم اصل چې کله موږ تاسو لاس ترازی نو دغه سیدی دا د موږ تاسو ساده فرمول څخه نمایندګي کوي. نو اوس موږ تاسو ساده فرمول مساوي کیږي یو سیدا لاس راغله لچ شي ل کاربونه نو موږ تاسو یې کاربون یو دوه سیدی لاس راغله لچ شي د هایدروجن موږ تاسو یې هایدروجن من دوه دب کی یو سی بیا لاس راغله لچ شي لاس راغله د اکسیجن نو موږ تاسو یې اکسیجن بیا هم یو دب کی سیدی مون تاسو ساده فرمول سی اچ 2 او سو نو اوس دغه موږ تاسو کوم مرکب نه سره واضح کولای نه سره شولای سپور مثال دا کوم مرکب ده نو اوس راځو موږ تاسو خو مالیکولی کتله لا سره کړی ده کله مالیکولی کتله لا سره کړی ده نو موږ تاسو مالیکولی فرمول پیدا کوو مالیکولی فرمول کله چې مالیکولی فرمول موږ تاسو پیدا کوو نو سی اچ 2 او دا مساوي سی لا شپیتو ګرامي په مول نو د موږ تاسو دغه مساوات وس نه د برقرار دا مساوات دغه شاید د دې ساده فرمول کتله سي د یو وزن سي د په یو سره کې د ورش پیته سره مساوي کیږي تر څو پورې د دوه طرف ته موږ یو عدد ضریب وګرځو هغه موږ تاسو ان ضریب ورته ګرځو چې کله ان موږ تاسو ضریب ورته ګرځو نو موږ تاسو وس د ان مقدار پیدا کوو کله چې ان مقدار پیدا کوو نو موږ تاسو د ان مقدار پیدا کوو د دغه ساده فرمول مالیکولی کتله پیدا کوو کله چې مالیکولی کتله پیدا کوو نو کاربون کتله څومره ده 12 ده د کاربون 12 هایدروجن 2 یو ده په دوه کې ضرب کې بیرته 2 راکیږي کنه کتله یو ده یو لري 2 ضرب یې 2 ده بیرته 2 کیږي او اکسیجن شپارس 2 او شپارس دا یات او 2 دا لس یو راغی اصل دا بس درس نو موږ تاسو اوس وایو سی درس ان مساوي کیږي له شپېته ګرامي په مول نو د اطراف دواړه خواوې تقسیموم د ان مجهول په ضریب سي هغه موږ تاسو ان ده نو هغه څو ده درس ده دا درس د دې درس سره اختصاریږي نو ان پاتې کیږي ان به مساوي سي شپېته تقسیم پر درس باندې 2 چې کله د ان مقدار موږ تاسو ته 2 لاسته راغی نو اوس د دغه ان په ځای باندې ساده فرمول ته دغه 2 سره کنده کوم ضریب ګرځوم ساده فرمول د موږ تاسو سی ان سی اچ 2 او ده نو 2 ورته ضریب ګرځوم کله چې 2 ورته ضریب ګرځو یا کدې ته په پلو ته یا دې پلو ته یا شیل ورته یا کوم نور ته وي دا 2 سی کله ورته ضرب کما 2 کاربون بسی دا 2 سی گاکا وسته داخل ته زر کم دی هایدروجن مقدار بات سلور ته وچت کی او دی اکسیجن یو د داخل کی یو ری 2 اغه 2 سیکلا 2 سو نو اوس نیمه ورته سو راځو دغه فرمول سی دا نو دغه ایتانوی کاسید دی کله سی ایتانوی کاسید دی نو موږ تاسو وسی دی دا په دې شکل باندې ځینې شاګردان چې د ستونزو سره لري نه مالیکول فرمولونو سره نو موږ تاسو مشاره فرمول لیکو کله سی مشاره فرمول لیکو نو سی اچ 3
رابطه سی دوگونه رابطه او رابطه او رابطه اچ. دوه کاربونه ده څلور هایدروجن درې یو دغه ده دای څلور مقدار څلور دوه اکسیجن یو دغه ده دای دوه اکسیجنونه. نو بل اخر په پایله او په نتیجه کې سو دغه د مونو تاسو ایتانوي کاسیدونه دي سی هغه په خپل باندې مالیکولي پرمول او ساده پرمولونو دواړه سره کنده کړو لاس ته راوړو. ایتانویک اسید